كنهار شلزن قدر من لدن كو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كادرين رني مو ساس بامرانوم دنش بي خوري سات دنشم بعد دير لا سوش بورنيو المريض كال دا كو سيلندي د ميشتي بنزي بيشتما او د 2018 ميلادي كال دا ديسمبر د ميشتي شبار سمريشتا د خو بابل كي هم د تو مهم خبر نو سرتك افغان ځکونو په میوند ولسوالۍ کې له وسلوالو طالبانو لار او ګودر ورکه کړي. د کندهار د روغتیایي علومو له انسټیټوت څخه 52 ښځینه زده کوونکې فارغه سوي. او په کندهار ښار کې د بې کیفیته او تر وخت تیرو زراعتي دواګانو پر خرڅلاو د مدني فعالانو نیوکه. اوس هم بشپړ خبرونه. افغان ځواکونو په میوان ولسوالۍ کې له وسلوالو طالبانو لار او ګودر ورکه کړې ده. د تیرو شلو ورځو راپه دې خوا افغان ځواکونو د میوان ولسوالۍ په هغه سیمو کې چې د هلمند شمالي ولسوالۍ سره هم سرحده دي عملیات پیل کړي. ځایي چارواکي وایي په عملیاتو کې وسلوالو طالبانو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې ده او ګڼې وسلې او وسایطي امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي دي. په دې اړه اسدالله زرسوان ریپورټ لري. در ملکی کسان و تیل جدا سایس جنگ دی خود کمربند په کمربند په سیمه کې ملکی کس بره گزاره نیس کوله د دشمن د خواڅه ټاک وسی د پوسیه د خواڅه بخامه خا ټاک پر کیږي نه پر وکی ټاک خو پوسیه ولا ته ضرر رسی او دشمن ازی د خلکو په کورو کې پر مر دریج ټاک ټاک ټکان پر پوسته باندې وکی زغلی. دغه ځنګل هلمند ته تلل دي چې د هلمند په رود باندې ګډ شوی دي نو دا ډېر غټ ځنګل دي. د دې غټه لار د هلمند سره د کندهار دغه لار ده د پاکستان د خاص سره شوی کېږي د برنچیه د خاص هم دغه پر دغو لارو باندې راشوی کېږي دغه ځنګل ته ځان رارسي نو دا ډېر غټ خطر دی او بل داسې خاص ځای دی نه لري پر پاخه سړکانو پر غرو باندې دی نشي اوښتلی په دغه ځنګل کې ځي. تلفات د دشمن تقریبا زموږ د کشپي او اطلاعاتي راپورو پر بنیاد د دشمن تلفات 200 نفر 250 نفر ته د دشمن تعداد رسیږي او تاسو ورته ګورئ دغه دا د ریګستان ساحه ده او دغه لاندې سیمه سره د کلاشامیر او د چشمو سیمه ده. د دوی ټوله موټروه او پیادروه لار پر دې استقامت تلله. مخ کې انداز چې ما وکړو د دینه 100 متره راسته لاړ شم هدف د دشمن دی. درسته درسته سمه ده. دښمنان اکلله پنجوایي ته کلله پنجوایي کې په پوستو باندې عملیه کولې په ژړی کې په پوستو باندې عملیه کولې پر دغه لارې کلل دغه لوی کاشو دغه بچمر راپورته کېده په داسې اکلل کزرانو وسایل به سره و. د کندهار د روغتیایي علومو له انسټیټوت څخه 52 ښځینه زده کوونکې فارغ سوې. فارغه سوو ښځو چې په نرسنګ او قابلګۍ کې 2 کلنې زده کړې کړې وې د ځانګړو مراسمو پر مهال فراغت لیکونه ورکړل سول. اړوند مسؤلینو له فارغه سوو قابلګانو او نرسانو وغوښتل چې د خپلې ټولنې او خلکو لپاره په پوره ایمانداري او صداقت خدمت وکړي. په دې اړه فهم وکړئ د رحیم الله رحیمي ریپورټ ته. Thank you.
دکار معنوی خوان تر مادی برخوی سل پسل کی دیر دی سل پسل کی دیر دی نو امیشه دکار پا معنوی لذت او خوان پسی او گرزیشی نه پا مادی مسائل دا خو یوه مسئله است یعنی که دا سراله د جیبه په پیسې ورکوې هغه آر او بیچاره مریست سره د دې چې ته مکلف لرې چې خدمات ورته عرضه کړې زموږ دربدره بیچاره مریضان دا توان نه لري چې پیسې ولري په ځینې وخت کې صحیح کارکوونکي د خپلې انساني عطفې له رویه چې لري د طبابت د لوی مسؤلیت چې زموږ په غاړه دی موږ مجبور مکلف چې د مریض سره کومه څه د دوی د جملې څخه یو تعداد یې اوس په خپلو مربوطه ولسوالیو لکه سپین بولدک، معروف، ارغسان، تختپل، ډنډ، پنجوایی، ژړۍ، میوند، خاکریز او شوراوک کې په دندو ګمارل سوي دي. د دې څخه تقریبا دوې هفتې مخکې امتحان اخیستل سوی د باران د دفتر له لورې د عامې روغتیا د ریاست سره په همغږۍ اکثره یې په وظیفو باندې اوس هم پیل یې کړی او کیدای شي سر له سبا به دوی خپلو وظیفو ته ځي او په وظیفو باندې به پیل کوي. هغه خوندې چې هغه تر اوسه پورې پاتې دي او په وظیفو باندې نه دي ګمارل سوي د دوی لپاره هم هڅې روانې دي. په کندهار ښار کې د بې کیفیته او تر وخت تیرو زراعتي دواګانو پر خرڅلاو د مدني فعالانو نیوکه. مدني فعالان وایي یو شمیر غیر مسلکي کسان کندهار ښار کې زراعتي درمل خرڅوي چې د کیفیت له اړخه خراب او یا هم تر وخت تیر وي. هغوی تر اعتراضیه ناستې وروسته تر هغه دوکانونو هم ولاړل کوم ځای کې چې زراعتي دواګانې خرڅېږي. بل لوري ته د زراعت ریاست مسؤلینو د مدني فعالانو دغه حرکت وستایه او زیاته یې کړه چې دوی په دې برخه کې ډیر کار کړی او لا هم کارونه روان دي تر څو په بازارونو کې د بې کیفیته دوکانونو دواګانو مخه ونیسي. نورحال احمد شاه شاداب راکوي. زراعت چې د هیواد د اقتصاد لویه برخه تشکیلوي نو د دې چارې د لا پیاوړتیا لپاره د کندهار ښار ځوانانو او مدني فعالانو د زراعتي دواګانو د کنټرول او په دې برخه کې د مسلکي کسانو د کار کولو په اړه په پریس کلب کې غونډه جوړه کړه. د غونډې پر مهال مدني فعالانو زیاته کړه چې دولتي مسؤلین دي د زراعتي دواګانو پلورونکو ته د اصولو مطابق جواز ورکړي او هم دي په بازارونو کې د دواګانو پر کیفیت او نیټه باندې وخت پر وخت څارنه وکړي. هغوی وویل د کندهار میوه چې د نړیوال ارزښت لرونکې ده ورځ تر بلې د خرابو کیمیاوي دواګانو د استعمال په خاطر خپل ارزښت له لاسه ورکوي. مدني پالانو زیاته کړه په داسې حال کې چې هر کال د کندهار پوهنتون د زراعت پوهنځي څخه په سلګونه تنه فارغین ورکول کیږي خو بیا هم په دوا پلورنځیو کې غیر مسلکي کسان کار کوي او د خلکو باغونو او حیواناتو ته د ضرورت په وخت کې سمه دوا نسي ورکولی. د بې کیفیته تاریخ تیرو زراعتي دواګانو په غبرګ ګون په جوړه سوی مطبوعاتي غونډه کې وویل سو چې کچيري په دې برخه کې اصلاحات رانسي د کندهار ځوانانو او مدني پالانو خبرګونونه بل هم زیات سي. اوس زموږ بزګران داسې هڅول سوي دي یا د تدغه ذهنیت ورکول سوي دي کله چې یو نبات همره زخته سي دی وار د واري پراغه باندې ضرورتي درمل باندې شیندي یا مثلا پراغه ضرورتي درمل استعمالي چې دا اوس موږ پر ضرورت باندې به تاثیر کوي. کچيري ستاسو په یاد وي پخوانی خلکو به ویل چې زموږ په مرزونو یا کشتونو یا باغونو کې مرزونه پخوان نه و. دا مرزونه د کوم سوله چې اوس باب سوله د دې اصلي علت دغه دی چې دغه زراعتي دواوي د غیر مسلکي کسانو لخوا څخه دی ته ورکول کیږي. غیر مسلکي کسان دي چې هغوی نه پوهیږي چې د کندهار سیمه یا د کندهار مثال انګور یا د کندهار انار له کوم ډولو موادو څخه یا د کوم ډولو امراضو څخه تاثیراتو لاندې راځي. زموږ درمل ټوله داخلي نه دي جوړ، هغه خارجي جوړ دي. هغه ټوله خارجي
مزوک د پار جوړ سوی ک د زراعت او مالداری ریاست د زراعتي بې کیفیت دواوی کنټرول نکړي موږ به په وړاندې چوپ پاته نسو. دوهم ک د زراعت او مالداری ریاست د بې کیفیت حیواني دواوو او د غیر مسلکي کسانو کارونه و نه ځنډوي موږ به په وړاندې چوپ پاته نسو. دریم که د زراعت او مالداری ریاست په ښار او ولسوالیو کې د بې کیفیت او غیر مسلکي کسانو لخوا د تخمونو د شرکتونو کنټرول ته پاملرنه ونه کړي موږ به یې په اړوند چپ پاته نسو. دې ته ورته د کندهار د زراعت رئیس حفیظ الله سیدی د مدني پالانو یاد حرکت وستایه او زیاته یې کړه چې دوی تر وختیرو او بې کیفیت زراعتي دواګانو د کنټرول په برخه کې جدي هڅې کوي. ښاغلی سیدی زیاته کړه چې د کندهار والی په امر یې د څو سکتوري ریاستونو یو هیئت جوړ کړی چې لومړی چار یې د هیواد پر سرحدونو د واردونکو دواوو څخه پیل کړي دي. نوموړي وویل باغداران او بزګران باید تر ډیره حده د کیمیاوي دواګانو څخه استفاده ونه کړي او د خپلو باغونو او کښتونو د تقویه لپاره باید نورې فزیکي چاري تر سره کړی. زمنګا دغه کم زراعتي محصولات چې خارج ته ځي لکه تاسو بنانار انګور شو خټکی شو خارج کې چې دی مارکیټ نشته ری وس منګا په دوه قسمه تولیدات لرو د نړۍ په سر تمان یو ارګانیک دی یو ان ارګانیک دی. ارګانیک هغه دی چې په طبي شکل باندې دا تولید شي بغیر د کیمیاوي موادو څخه حتی په ارګانیک او تغو کې کیمیاوي سرم نه استعمالوي کیمیاوي دوام نه استعمال هغه ټول کنټرول موږ ته آی پی ایم یو انټیګریټډ پیس مینجمنټ یا هر خیزه کنټرول دی د آفات او امراضو. بدبختانه زمونږ بزګران بعضې دې وخت کې دې ته متوجه نه وي یا په نه پوهیږي دا کیمیاوي مواد چې دي دا زهر دي دا بالکل مطلق زهر دي. دا هغه اخیری آپشن دی اخیری لاره ده چې یو کرونده ستا بیخي د منځه ځي نو تا ته بیا سفارش کیږي چې ته کیمیاوي دوا استعمال کړي. دلته نورې طریقې شته دی چې د کنټرول دپاره فزیکي طریقې دي همدارنګه میخانیکي طریقې دي همدارنګه نورې بایولوژیکي کنټرول دی چې په هغې باندې موږ کولی شو چې په اسانه سره موږ هغه امراض آفات چې دي دا کنټرول کړو. د زراعت رئیس وایي چې د نباتي او حیواني مرضونو د له منځه وړلو لپاره د هیواد په 24 ولایتونو کې د زراعت وزارت له لورې پلان جوړ سوی دی چې له مخې به یې په هر ځای کې بزګر وکولی سي چې د خپل کښت او باغ لپاره د انټرنیټ له لارې فزیکي حل لارې پیدا کړي. د ملي امنیت ځواکونو په 24 ساعت عملیاتو کې 9 وسلوالو ترګرو ته مرکشوب لړولې ده. د ملي امنیت عمومي ریاست په خبرسوي خبر پاڼه کې ویل شوی چې ملي امنیت منصبینو په 24 ساعتونو کې نه ځانګړي 15 هوایی او 19 ګډ عملیتونه ترسره کړي چې پر مهال د 50 وسلوال ترګر وژل شوی 45 ټپیان شوي او 12 تنه هم ژوندي نیول شوي دي. دغه عملیات د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې ترسره شوي دي. عملیاتو کې د وسلوالو ترګرو څخه په زیات شمیر وسلې او مهمات هم نیول شوي او د هغوی نقلي وسایط له منځه وړي دي. د ملي امنیت د عمومي ریاست په خبرسوي خبر پاڼه کې ویل شوی چې د عملیاتو پر مهال د ملي امنیت منصبینو او ملکي وګړو ته هیڅ ډول زیان نه دی اوښتی. پولیسو د ځنګړو او کشپی معلوماتو پر اساس په سلهاو کیلوګرامه نشه یي توکي نیولې دي. د امنیه کمانډانۍ د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې پولیسو د جلا جلا کشپی عملیاتو پر مهال 9 کیلوګرامه مورفین او 450 ګرام هیروین نیولې دي. محمود صبور د محمد داود زوی غوښتل نشه یي توکي د نس مرسته او ګلاب د محمد صدیق زوی بیا غوښتل د 303 ډوله بس موټر په مرسته انتقال کړي. په دې اړه نور حال د روزه دینه ایزي پر راپور کې اورو. د کندهار د امنیه کمانډانۍ د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې مدیریت مدیر سمنوال حاج ولی شاه څګزی وایي د کشفي معلوماتو پر اساس 450 کیلوګرام هیروین نیولې. د په خبره دغه اندازه هیروین محمد صبور د محمد داود زوی چې د کندهار ښار د لومړی ناحیه اوسیدونکی دی غوښتلې د نس په مرسته هندوستان هیواد انتقال کړي. نوموړی کس د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې پولیسو د کندهار په هوایي ډګر کې نیولې دي. ګولۍ چې په لړمانه تیر کړې وې په نسې تیر کړې وې د اولې ناحیې او اوسیدونکي دغه ځوان چې دی په نسې خوړلې وه انډیا ته تللي هندوستان ته تللي زموږ د خپلو سربازانو د طرفه چې دی ګرفتاره سو بوکاتې چې په نس کې وه بیا مې ډاکترانو ته بوتې ډاکترانو څه بعد زموږ ده ته کومې دوایانې ورکړلې بعد هغه دغه شیان ده څه موجود شوله ده پیدا کړم پیدا شوله زموږ لاسته.
دغه راز د نشي توکو په وړاندې د مبارزې پولیسو د مخکنیو معلوماتو له مخې چې په یو ادرېسه و درې ډوله بس موټر کې یې مورفین نیولی وه، نن یې یو ځل بیا تر بشپړو پلټنو وروسته د دغه موټر په دننه کې 9 کیلوګرامه نور مورفین پیدا کړه. نیول سوي نشي توکي ګلاف د محمد صدیق زوی چې د کندهار د ارغنداب ولسوالۍ اوسېدونکی دی، غوښتل یې د موټر په مرسته د کابل څخه کندهار ته راانتقال کړي. دا په داسې حال کې ده چې په جنوب کې د نشي توکو په وړاندې د مبارزې مسؤلینو ځانګړي عملیات پیل کړي چې په دغه عملیاتو کې له افغان ځواکونو سره د ناټو د غوڅ ماموریت هوایي سرتیری هم مرسته کوي. تر دې مهاله په دغه عملیاتو کې په کندهار ښار ولسوالۍ کې ګڼ شمېر د نشي توکو قاچاقبران نیول سوي او نورو ولایتونو کې بیا د نشي توکو کارخانې د هوایي عملیاتو پر مهال له منځه تللې دي. ترافیک پولیس په کندهار کې د ترافیکي پیښو د کمښت خبر ورکوي. د ترافیک پولیسو مسؤلین وایي چې د موټر چلولو په برخه کې زیات کسان روزلي او ورسره سم په ښار ولسوالۍ کې د ترافیکي پیښو کچه هم راټیټه شوې ده. د شنبې په ورځ هم 125 تنه د ترافیکي پیښو د ترافیکي اصولو لاس د کړ فارغه سوه. پاره عبدالقاهر په وسن رپورټ لري. د شنبې په ورځ هغه 125 تنو ته لایسنسونه ورکړل سو چې د ټرافیکي اصولو په برخه کې 15 ورځې عملی او نظری زده کړې ورکړل سوي وي. د ټرافیک پولیسو مدیر سمنوال محمود الله خان وایي په روان کال کې د اتمه دوره ده چې پکې 125 تنه موټر چلوونکي روزل سوي دي. د هغه په خبره همدې کورس ته 125 تنو نوملیکنه کړې وه چې 125 تنه کامیاب نه ناکام او 11 غیر حاضر سوي. کورس دایر که سی پاس دیم اگر پیزال اصلا با مدیو نظریم جان دوسته سیده که اوسلو پینزی تلویخ نپال شاملو که اوسلو پینزی ویش نپال کامیاب شوی دی نه نپال ناکام دی یه اول از نپال غزران دی سیم دیت نن لسی چنوار دو آقا وسایت چه ده افغانستان لاستی تروس قانونی اسنادو نلری غوت موږ صاحب ته رجستر کوو د شپږو میاشتو لپاره مالک بایومتریک کوو متصرفه شپږو میاشتو لپاره خط پلیټ ورکو بیا ګمرک قطعي پلیټ ورک محصول ورکي پس دغه نه بیا موږ ته قطعي پلیټ جواز ورکو. د کورس ګډونوال وایي په 15 ورځو کښې د موټر چلونې په برخه کښې ډېر څه زده کړه او په وینا یې زده کړي اصول به په عمل کښې پلي کړي. تقریبا 15 ورځې موږ د ترافیکي اصول د زده کړې لپاره عیدګاه ته ولاړو، هلته مو زده کړه وکړه. هغه څه چې مخکې ورباندې نه پوهېدلو اوس په اصولو چې د ترافیکي لیسنس یې ویلي نه 15 ورځې درس نه یې ویلي باید نه موټرسایکل نه موټر هېڅ ورونهخېږي. او بل زما دغه د غوځ باندې خواهش دی چې اتمه نیم وایس 15 ورځې هېڅ شی نه جي او ډېر څه پکښې زده کېږي، په هر څه جي سر خلاصېږي. تر څو څو به موږ څوس دغسې په یو چاره کې اوسېږو باید موږ څوس راووځو، باید ژوند وکړو، باید درس ووایو، په هر شي باید سر خلاص کړو چې لیسنس ونلرو باید موټر تر ونهخېږو. ان شاء الله کوشش میکنیم 100% 100% باید تی عملی شه، چرا که برای اصول نظم شهر بسیار فایده داره که به شهر لینال مدیر صاحب پیش تقرار کرد که میرن به ملکای همسایه میرن که سعی میکنن قانون بسیار دیگر رقم اکثر مردم درس نخوند، لیسنس نداره، لوحه بش معلوم نمیشه، بسیار مشکلات زیاد میشه او یار چی مشکلات شهر مرکم میکنه. د شغل محمد الله خان په وینا د هرې دورې فارغین ورکول سره په شهر او ولسوالۍ کې د ټرافیکي پیښو د ګراف په کمښت کې د پام وړ مثبت بدلون راغلی دی. ډیر ژر به د ګرمسیر ولسوالۍ ګڼې سیمې تر دولتي پوښښ لاندې راسي. د ګرمسیر ولسوالۍ امنیه قمندان وایي د وسلوالو مخالفینو جګړه ییزه روحیه ماته سوې ده او په نږدې وختونو کې به د دې ولسوالۍ هغه سیمې هم تر دولتي پوښښ لاندې راسي چې اوس مهال پکښې وسلوال مخالفین حاکم دي. له هلمند څخه عبدالرحیم مطمئن رپورټ لري. د ګرمسیر ولسوالۍ ګڼې سیمې له نږدې 2 کلونو د وسلوالو مخالفینو په ولکه کې دي، خو اوس بیرته د پرله پسې عملیاتو په ترڅ کې د دغې ولسوالۍ امنیتي ساحه یو څه پراخه سوې برېښي. د ګرمسیر امنیه قمندان سمونیار عبدالرؤف فیضي وایي د تیرو 2 کلونو په پرتله د وسلوالو مخالفینو جګړه ییزه روحیه کمزورې سوې ده او په هر عملیات کې دوی پرمختګ کړی او سیمې نیولې دي. ده وویل امنیتي پوښښ اوس یوازې تر ولسوالۍ محدود نه دی بلکې پراخ سوی دی او په نږدې وختونو کې به دده په کول دلته تر ټولو سیمو امنیتي پوښښ ورسېږي. دغه ساحه چې زموږ تر حاکمیت لاندې منطقه ده په دغه ساحه کې هېڅ مشکل نشته او هغه چې زموږ څخه بیرون هغه لیرې منطقې دي په هغه کې د دښمن فعالیت شته او انشاءالله په ډېر لنډ وخت کې پر هغې باندې هم کار شروع دی زموږ د مسؤلینو د خواڅه زموږ د رهبرۍ د خواڅه چې هغه سیمې به هم په ډېر لنډ وخت کې ونیول شي او هلته به د دولت حاکمیت ټینګ شي.
پیزی وای تیرونه د ګرم سیر په یو شمیر سیمو کې عملیات سره سوچي د په کول نږدې 8 کیلومتر نور ساحه له مخالفینو چل کړی ده. د وای عملیاتي چارې د ځای خلکو په همکارۍ پر مخ ځي او سم د لاسه د سیمو د مشرانو سره په تماس کې دي. په دغو عملیاتو کې د دغه ولسوالۍ د مکار څخه بیا تر جګروم ترابسي تقریبا 8 کیلومتر ساده په دغه 8 کیلومتر کې چې موږ ولاړو او د دوی په سوو سوو مینونه شانډ سوله او په دغه سیمه کې د دوی مړي پاتې سوله سلاوی ونیول سوله څه کسان یې ژوندې ونیول سوله دوی ډېره سخته ضربه وخوړل او سره تر دې چې دا سیمه یې پرېښول د امیر اغا بازار یې پرېښوی تقریبا لکړۍ و او کوچنۍ درویشان و دا منطقې ټوله پرېښولې دوی وتښتېدل د تښتې په حالات کې خو دوی هیڅ وخت توان د جنگ نه لري. بل پلو د ګرمسیر د سیمه ییزو پولیسو یو ځایي قمندان وایي سرتیر یې په پوره ډاډ سره سیمه کې د مخالفینو پر ضد جګړه کوي او په وروستیو کې ډیری سیمې هم نیولې دي. څرک عملیاتو چې په دې کې ملي اردو، ملي پولیس او محلي پولیس، نظمي عامه، ملي امنیت خلک ټول و مشترک عملیاتو شکر الحمدلله موږ ته امنیتي ځواکو ته دغه به اصطلاح چې د یو فرد پزم نه د وینه سوې او دښمن ته مو سخت درانه تلفات واړوله چې دغه د ډګر په میدان باندې د دوی جسدونه هم پاته وه ژوندي خلک یې موږ لاسته راغله وسلې یې لاسته راته راغلې او دوی داسې د همدارنګه زموږ د اطلاع پر اساسو باندې دوی زخمیان چې دوی انتقال کړي وه په کوم وخت کې او ډېره ساحه موږ دوی څخه تقریبا 9 کیلومتره ساحه د عملیات په جریان کې موږ دوی څخه پاک کړل. دغه راز د دې ولسوالۍ اوسېدونکي هم د دولتي خدمتونو د پیل غوښتونکي دي. دوی وایي انتظار دی تر څو دولت خپله واکمني په سمه توګه ټینګه کړي او د خلکو اقتصادي او نورې ستونزې ورال کړي. الحمدلله په دغه کې دوه ساحو کې لکه شمالان او خارۍ دا د دولت په کنټرول کې دي، نور ساحه چې د طالبانو په کنټرول کې دي. بلکل په دې کې هیڅ نو مشکل نشته، نه جنګ، نه مې، نه نور هیڅ ګواښ نشته په دې ساحه کې. بلکل پیلم په دغه ساحه کې چې امنیتي ځواکونه دي د هغو سلوک د ولسي خلکو سره بالکل ښه دی، هېڅ کوم ستونزه نشته. امنیت خو زموږ په منطقه کې خو امنیت ښه محکمه دی، موږ شمالان ټول یو پلار خلک دي. په دې کې نه څوک راتلی شي او نه څوک ګډون کولی شي، موږ خپله منطقه د یو پلار خلک دي، یو لاس خلک دي. نه په دې کې موږ څوک لاس ونکې پرېږدو او نه موږ په ځان ګډوو. موږ د حکومت خوشحاله یو، موږ د حکومت شاته ولاړ یو، حکومت زموږ ملګری، موږ د حکومت ملګري یو. تنه دا ده چې موږ دلته د اوبیارۍ په اړه باندې او بخار نه لرو او دوهم د خپل اولادو د پاره یو ښه تعلیم نه لرو او دریم د خپل صحت ته پاره ټول د ګرمسیر خلک د شپخانه یا کلینیک برخوردار نه دي. دا زموږ مشکلات دي او څلرم موږ ښه امنیت غواړو او دا چې زموږ ویالې خراب دي، دا چې زموږ اقتصاد خراب دی، دا چې زموږ بازار خراب دی، موږ ټول په خرابۍ کې واقع یو، د آبادۍ تعریف نه لرو چې درته وکړو. د ګرمسیر ولسوالۍ مرکز په تیرو جګړو کې هم د دولت په لاس کې و، خو په کلیو او سیمو کې وسلوال طالبان ګرځېدل او هلته یې خپل حکومت چلاوه. اوس چې د طالبانو پر ضد د ټول هلمند په کچه عملیات پیل سوي دي، نو له دې سره جوخت د طالبانو حملې هم په ټپه درېدلې دي او یوازې هغوی په دفاعي حالت کې دي. قدر مونږ لیدونکو په خیر راغلاست. اوس هم فهم وکړئ د کار ټولنیزو شهیدانو او معلولینو چارو ریاست خبرتیا ته. کار ټولنیزو شهیدانو او معلولینو چارو ریاست د شهیدانو او معلولینو وارثینو ته خبر ورکوي چې د 12 ټولګي زده کړې پوره کړې وي، د پلار د معلولیت او یا هم شهادت کارت ولري، تابعیت تذکره، شرعي وثیقه، د 12 ټولګي اسناد او یا هم تر هغه لوړ اسناد ولري، او د 12 سند سي د فراغت او یا فیصد نمرې پوره کړې وي، جسمي او رواني ناروغي ونه لري، د عدلي او قضایي تعقیب لاندې نه وي. پر ذکر سوي شرایطو برابر کسان بهرني هیواد ته د لوړو زده کړو د برسونو د ثبت نام لپاره د کار ټولنیزو شهیدانو او معلولینو چارو ریاست د رواني قوس میاشتې تر 16 نیټې پورې حاضر سي. د ټول تخنیکي همکارانو څخه په مننې خبري مجلم پر همدې ځای پای ته ورسېدل. شش پاولري.